د یحیا ماشوم لاش ته د غوینه مکمل را بهر شو. ډیر زیات د خوشحالی خبره ده. یو طرف ته د خفګان خبره هم ده چې د غوکوهی کې څومره ورځې وشولې او د مور او پلار ته یې څومره تکلیف و. په انتظارونه به ورته ناست و چې نن به راوځي نن به راوځي. بل دا چې په سوشل میډیا هم یوه غویمه جوړه وه چې یحیا ماشوم به کله راوځي، چا به ویل نن راوځي، چا ویل سبا راوځي. فیک نیوز به هم خلکو شریکول. نو ویډیو مکمل شیر کړئ. یحیا ماشوم چې کوم دی دغه کوینه مکمل را بهر شه، دغه لاش یې را بهر شه. انشاءالله د دې ویډیو به هم راځي، پکچرې به هم شیر کیږي. موږ تاسو ته ښایو تاسو چینل ضرور سبسکرایب کړئ، نو تاسو ته به دغه ویډیو پکچرې چې کوم دی نو ضرور میلاو شي. قدرمندو، یو طرف ته ډېر زیاته د خفګان خبره ده یار، چې دغه کوی ته ماشوم پرېوت او بیا څومره ټایم دغه کوی کې و او دغه مور او پلار ته څومره تکلیف و، دغه ګاونډیانو ته څومره تکلیف و، دغه کمو خلکو چې کار کړی دی دغو ته هم زما سلام دی. ډېر زیات ګران کار یې کړی دی، ورځ او شپې ته نه دي کتلي او کار یې کړی دی. نو دا ډېر زیات د خفګان خبره ده یار. خو بل طرف ته د خوشحالۍ دا خبره ده چې دی څومره زر بهر شو، نو دا هم د خوشحالۍ خبره ده. اوس به دغه مور او پلار د غم چې کوم دی نو سپک شي څه ناڅه. قدرمندو، توره شپه ده ستاسو دپاره چې کوم دی نو ویډیو طرف ته راغلمه. ما ویل چې تاسو د دې نه آګاه کړم، مالې اجازه ته راکړئ. راکړئ اجازه د لوی الله.